څه مې ته هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي. څه مې ترې هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي. خپل ارمانونه مې اوس نه چیړي سم کړي مې دي. او زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه. زه ستا د خولې جوټه اوبه داسې سنبال ساتمه. کور کې دا وایم چې دا اونس کې دم کړي مې دي. او زما په ژوند کې که څه راز و نه یارانو دا و. زما په ژوند کې که څه راز و نه یارانو دا و. د چا محفل ته تله راتلو ختم کړي مې دي. او زه امیدونو تاسو لږه شان رڼا پیدا کړئ. زه امیدونو تاسو لږه شان رڼا پیدا کړئ. د ارمانونو غم ونه کړئ په غم کړي مې دي. او بیلتون د خان او د جانان په حق له ډېرو خاندل. بیلتون د خان او د جانان په حق له ډېرو خاندل. د دوی هم کلکه یارانه وه کنډم کړي مې دي. اوس هغه خلک د جانان جانان وردونه کوي. اوس هغه خلک د جانان جانان وردونه کوي. زړونه یې کاڼي او زخان یم نرم کړي مې دي. د بل غزل څه شعرونه دي چې وایي زړه تا څه ویل چې څنګه او زما زړه. والله که زه د دواړو په حساب کتاب پوهېږم. والله که زه د دواړو په حساب کتاب پوهېږم. څه داسې عجیبه یې یاره ته او زما زړه. او یې عقله ته درېمګړی یې نو کښېنه په قلاره. یې عقله ته درېمګړی یې نو کښېنه په قلاره. په حسن متفق یو که نه زه او زما زړه. او که ستا ګریوان یې تور کړو نو زما ګریوان یې سور کړو. که ستا ګریوان یې تور کړو نو زما ګریوان یې سور کړو. راتوی د شو له سترګو نه رانجه او زما زړه. او دې هسې لیونۍ دې دا په کوم ټالونو زانګي. دې هسې لیونۍ دې دا په کوم ټالونو زانګي. جانان وایي د خان دپاره ښه او زما زړه. ګرانو مینهوالو کلامونه ورسره د خان عمرزی صاحب. ډېره مننه. والسلام.